أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليك يا الاحترامات سنجد تفسبت لك الوجدة الوجي مباركة مياشتا قديم مياشتا كمونا بكار بيجي لغريبانا لغريبانا مجال داو سرا خو بدري public message على وجه سومنا مرستة مونا كيجي أو تبعين دخار مونا مهنتكو أو غريبة صدر غم دمونا هلف كيجي أو مونا نو هغه لپاره مونږ یو خا ټیکام پروت دی مویارې مونږ ته یو خا پلیټفارم چې هغه جی او پی فاونډیشن په نوم باندې دی هغه جی او پی فاونډیشن راځي او تقریبا نو هیلپ کوي هغه ډونیشن ته کیږي د هر طرفه چې کوم تقریبانا دی او ډونیشن کوي یو روپۍ دی که سل دی که زر دی او که دوه سوه دی او که هر څه دی هغه ډونیشن د هر انسان خپل د وس مطابق هغه ډونیشن کوي او هغه ډونیشن وروسته ځي زیارت پر فاونډیشن ته هغوی کلیپ کوي او په هغې باندې دومره څه کوي چې هغه لاړ شي او غریبانانو ته څه کوم چې چا ضرورت دی هغوی ته څه مهیا کړي هغې کې دا هم راتلی شي چې اوس څوک دوکاندار دی یا کاروباري خلک دی هغو که وړه ورکوي که هغو دال ورکوي که هغو چینی ورکوي یا که دغه شان د کینو عام د کور استعمال نور څه څیزونه یې هغه ورکوي او هغه مخکې ځي زیارت پر فاونډیشن د جمع کیږي هغوی وړي او غریب کور ته در ته رسي که هغې کې کونډې وي که هغې کې یتیمان وي که هغې کې نور دغه شان لکې سپینګیري بوډاګانې محنتکار خلک وي هغو پرې څه نه څه هیلپ کیږي مدد کیږي نو دا زیارت پر فاونډیشن چې دی دی په ژمي کې د ډېرو غریبانانو مدد کړ دی دغه شان ته کې نور مخکې اخترونو کې د یتیمانانو لپاره ډېر څه کړي دي نو اوس موږ به غم وچتو موږ به پخپله هیلپ کوو موږ به مدد کوو موږ به راځو او دا زیارت پر فاونډیشن به ډېر زیات سپورټ کوو چې دا موږ ډېر زیات سپورټ کوو او هغې سره دا ویلفیر فاونډیشن څومره مخکې لاړ شي که هر څومره مخکې لاړ شي دا به د غریب سړي مدد کوي دا به د یتیم مدد کوي دا به د سپین ږیرو مدد کوي نو هغې سره به څه کېږي زموږ معاشره به مخکې ځي معاشره چې ده هغې کې داسې قسم خلک چې دی هغه زموږ د ډېر وروستو پاتې شی دی نو هغه به موږ په شریکه باندې مخکې کېږي ډاکټر صاحب دې ځای پر فاونډیشن د موږ د دا اسن ملي ګروپ مو د اسن ملي دا خو د برس د سره وړ چې دې دا پیمنت کومه نه د فاونډیشن د ډونیشن او د ډونیشن کیا دا د اسن ملي دا ډونیشن تاسو په اسانه طریقه باندې کولای شئ چې کوم نن سبا ایز پی سا ده ایز پی سا یې کوم شته دا هغې سره بینک یې کوم شته هغې سره نور جی ایس کیش یې کوم شته هغه موږ تاسو ته په سکرین باندې ښایو هغې به موږ تاسو ته ویډیو اخیره کې وښیو او ویډیو اوله کې ته موږ ښودلې په سکرین باندې هغه نمبرې دي د ایز پی سا د بینک اکاونټ او د جی ایس کیش په هغې باندې تاسو ډونیشن کولای شئ ډونیشن داسې نه ده چې ته یا 10000 روپیو کې یا 20000 روپیو کې یا 10000 روپیو کې ستانه غټ ډونیشن دی یو پر فاونډیشن نه وړي جی ایل پر فاونډیشن ستانه وړي چې ستاسو عمره د هیلپ کول د طاقت دی عمره اب عمره ډونیشن ستانه وړي هغه ته 10 روپیو ډونیشن وکي که تسلو کې که تسلو کې خلک ډیر دی دا به موږ شیر کوو مخکې نو خلک نو موږ هیلپ کولو کې تلاسو کې دیشلو کې بنځلو کې دا یو دی کې دی موږ په یو ځای مدد کوو نو هغې لپاره موږ مخکې ستاسو کتونکو نه هم کتونکو نه هم درخواست دی چې تاسو هم هیلپ وکړئ چې موږ دا فاونډیشن مخکې بودو معاشري سره دا هغه خلک برابر وو هغه خلکو سره اوږه په اوږه ودرېږو کوم چې زموږ نه وروستو پاتې شي دي د نورو خلکو نه وروستو پاتې شي دي موږ به د هغو هیلپ کړو هغو به خپل سینې ته رانږدې کړو موږ به هغو سره ډېر زیات څنګ په څنګ ولاړ یو مینه به ولاړ کړو ورورولي به ورکړو موږ د مینې قایل یو او دا فاونډیشن چې دی دا زموږ دپاره جوړ شوی دی د غریب دپاره جوړ شوی دی موږ په شریکه باندې ملي کې مدد کوو د خدای په امان خو اوسئ.